ستړي ماشي په نن ویډیو کې موږ خبره کوي دا څه پروژه بارے کې چې اغه نه ما بوې ګنافټي نت ورک ګنافټي مې سره سینه او کتل نن مې دې تر وړل دا د کې ټول چې کوم NFT دی اخر کو تر ولې دی اغه نه لوا موږ دې ته کې ډیر چاره کړې دي دا څه پروژه مو تاسو ته نه درول وړه کتو تاسو مو روړو نو یې کې تاسو کوي چې ګنافټي خال کو ته یی چیز ته یا ډیولر روډ میپ چې دا دی ولا چې کوم ټیم دا یا نور څمر سامان دا غټل بده ویډیو کې ډیسکس کوو اغه نه لوا یو څه بل دې ته وښه ورشي چې دا ګنافټي بیس کوي څنګه دزو کې مشته دی چې موږ میشن کوم دا یا کوم جو خلکو سره کومې رابطې کوو هغه څنګه دی لیډینګ به څنګه موږ والا ډیسنټرلایز سیستم دا شوتا شوتا کنټریبیوشن یې زبردستي او هغه نه علاوه چې دی کوم گرین سیستم دی خلکو تیار کوي هغه دی چې موږ ګنافټی کې خپل ډیر خبرې وکړو هغه نه علاوه زه تاسو ته یو بل څه شاده کې شوم چې هغه نه ماده پلیټفارم یې چې دا ګنافټی کوم مارکیټ دا خلکو دی چې موږ ته ویرې روانو بلار کې موږ ته یو ځای ملو شو او هغه ته خلکو وی چې موږ کوم ګنافټی ورلد کوم دا هغه کې موږ کوي خلکو ته او والر بری کې ډیر زو خبر ما کوي دا بروسی یا نه دی روکلی چې کله دا روغلو هغه نه بعد به تاسو یو بل ته وایي چې څنګه چل د خیر د ټیک ټاک نو که تاسو ګنافټي ډیکس ویب کې خبره کوي هغه کوي شي که تاسو بل څه خبره کوي نو هغه تاسو کوي شي چې کوم پلکا ډاٹ دغه بری کې لږ خبره وکړو هو دې چې ونه کوزه کچې پلکا ډاٹ بری کې خبره کوي یا چې ان اف ټي وای چې کوم دی ولا چین دغه بری کې خبره کوي ابو بشن شي پلیټ فارم سرویس بری کې لږ خبره کوي چې کوم دی ولا ان اف ټي چې کوم دی ولا دی ایم ای ټي ولا یا هغه نه علاوه چې کوم ار دی ولا یا الکیمی چې څه شاند دی کې هغه ټول ګنافټي کې دا ګنافټي یو داسې پروژه ده چې اوسه پورې بدن نوی روغاله نه پوي ته رونه خو هغه نه علاوه تاسو ته یو بل څه شاده کې شوم چې د پروژه کې مو ایویل خلکو ته ویل چې تاسو څنګه یې تاسو هغه خو نه یې او چې نه نه موږ چې کوم دته پروژه د ګیاوی په مخ نه تانګی نه او په مخ پروژه موږ روان کړه دا به چې دی ولا ټیکنومیکس کله کومې دې روغلو هغه دې به ټول یو بل ته وی غیش کې چې دا وخت سي ټیکنومیکس روغلو او موږ ته پته نشته دا او دا سي پروژه چې روشي پټوندې به خلکو ته پته نه وي او خلک به کوم چې پکې انویسټمنټ نه کړه نو چې څنګه هغه ته پته ولاږي چې دې پکې انویسټمنټ نه کړه هغه نه بعد ټول ون تور تور شو هغه نه بعد موږ ته دی ویل چې ان جی څنګه چاله اوسته یا اوسته څنګه یې کور کې خیر د ټیک ټاک دا ټول خبره نه بعد به ګنافټي ولا شروع شوه خو دې کوم ګورننس ټوکن سیل چې کوم دا غبرې کې چې لږ خبره وکي یو اس ډی ټی پکې کوي شي او ته کوم یو اس ډی سی هغه کوي شي دنه لواج کوم دی ولا ټوکن سیل دا غته به 20% ملويږي نور څه مرا ټیم ممبران دي خالق دي درکان دي پنکان دي دو ټول ته پیسې ملويږي اې کې کوم مجه کو هغه ته کو نافټي روډ میپ بري کې لړ خبره کیږي دا وخت سي روډ میپ ته ستپد د ایډیو لیستینګ بي کوارټر 1 نه 2 میاس کې هغه نه لواب کوارټر 3 کې بنور سامان یې وی دا ټول کوم دی ولا روډ میپ د شي طریقې سره روان دا اوس رسی پیسې ګټلې دي کور ټیم بري کې چې خبره وکي نو دا پکې دا پکې د درې وړ پکې موجود دي او دا شو کور ټیم دي او دا پروجیکټ پر کوشش کوي دنه لواب د دوی ولا پیپر سامان چې سمردا قاعدزونه تاسو کتاي شي که تاسو دی ول وایټ پیپر نن کوم کوړی یا که تاسو خبري سره کوم کوړی آ کوای شي نو رشي دی بری کې تاسو زوا شو دی ول جو کوم سیستم دا روډ میپ چې کوم دا غشې طریقې سره روان دا او جو کوم ایئر ډراپ یا ټوستینګ دا غاې نه بل کړه دا ور سره سره دی جو کوم نور سامان دا غټول بده ویډیو کې کیږي نو یو شپور چک دا کو نافټي دا نه تاسو دا مس کې دا یو چانس دا دی ول پبلک سیلز بری کې تاسو زوا شو دا و کې جو کوم اپ کمینګ ټوکن سیل دا غې دې پر تاسو هولډران پر چار دی نور سامان چې سمردا آ تاسو ته پر چار دا نن ویډیو کې کو نافټي بری کې دا غمر ډیر خپل ډیر خیال ستې په مخه مشه